Ji, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malgeru umid dalam cedik cak pe khushalo sei abad sei bareli sei. Malgeru sanga cita sudah suran screen manita sekom ukatal au us sekom tasvir gurai. Dada zamung de ketike yo der zabardast insan au deo der khesta اخلاق او بل خبر دار چې د دو نامه چې کوم دی زتا سره شریک کوم نو هغه نامه چې کوم دی دوه ځای کې دی لګیږي نو تر جمال ماما او روخانه نو تاسو بل ډرامو کې کته او پښتو ډرامو کې دو داسې خوري خوري کریکټر کړی دی چې هغه ډرامه چې تاسو سمره ډرامې تاسو ګورئ نو دا غی کې به یو سبق یو یو خه کریکٹر وای یو خه میسج وای نو ملګرو د عمرې د وکړه او راغلی دی پاکستان کې دی نو زما مقصد هم دغه دی چې صرف چا پس خبرې نه او چا پس بدل یادې نه او پته نه لګي چې الله ته څوک نږدې وي او ډېر خلک وایي چې هغه به ډېر زیات ګناهګار وي خو چې سوچ کې او یو زین واچنو چې هغه داسې الله تعالی خپل دربار ته راغواړي او هغه پاک ځای ته راغواړي نو هغه نه به الله تعالی راضي وي نو ملګرو د ځان دپاره د ټول امت دپاره دواګانې غواړئ او ځکه چې د انسان د مرګ ژوند هېڅ پته نه لګي او تاسو ته چې ما څنګه ووایي چې یاره خلک په ډېر خلک تنګي کوي په دمانې خو زه درته وایم دې وخت کې چې د مانې به تاسو تنګي کوي نو دا به غلط سوچي ستاسو غلط سوچ به دا وي چې لکه د انسان به سي اوچتولو را اوچتول لکه بره او اسمان ته خېژلو اسمان نه را کوزېدل مقصد مې دا دی که تاسو هر څومره یو سړي پسې بدې راتې ښه یا هر څه وایي خو د دې نه اندازه والی چې یو انسان الله تعالی خپل دربار ته راغواړي نو پوه شه چې الله ته ناراضي نو چې الله ته نه تاسو ناراضي نو بس دا خو بادشاهت ته هم د دې دنیا هم د هغه دنیا نو ملګرو دې د عمرو نه واپسي وکړه دې پاکستان کې دی او د دې دپاره او ټول امت دپاره دواګانې غواړي اجازت غواړم د الله پامان پاکستان زنده باد.